بسم الله الرحمن الرحیم د نن لیکچر زموږ سره په 13.4 او 13.4 assignment او example باندې دی. خان د example 13.4 ته وګورئ. A typical capacitor in an MP3 player has capacitance C is equal to 0.10 microfarad. If a charge 5.0 microcoulomb is placed on the plates, what is the voltage across the capacitor? دا یو کیپیسټر موږ لره راکړی په MP3 پلیئر کې چې موجود دی د هغې کیپیسټنس د څومره برابر دی 0.10 microfarad برابر دی او که if a charge 5 microcoulomb is placed on the plates که چېرته په دغه پلیټس باندې موږ 5 microcoulomb چارج کیدو نو what is the voltage across the capacitor. نو پر کیپیسټرو کې چې کوم دا کیپیسټر دا پلیټس دي دا به موږ ته څومره ولټیج راکړي. نو په ګیون ډیټا کې به تاسو ولیکئ سی راکړی دی کیپیسټنس 0.01 مایکروفیراډ نو 0.01 کراس 10 پاور ماینس 6 مایکرو پریفکس دی دا څه برابر دی ماینس 6 10 پاور ماینس 6 فیراډ بشي او چارج 5 مایکرو کولم نو 5 کراس 10 پاور ماینس 6 کولم بشي. په ریکوایرډ ډیټا کې څه غواړي وی ولټیج غواړي نو په سلیوشن کې ولیکئ چې کیو از اکول ټو سی وي دا موږ ویلی دی موږ د دې نه وي معلومه نو دواړه سایډ ته په څه ډیوایډ کوي په سی ډیوایډ کوي یا دلته چې راکم سی دی دا په ضرب کې دی چې اکولیټ نه دی خو راواوړي ډیویژن بشي نو وي از اکول ټو کیو ډیوایډ بای سی اوس پکې ویلیو پوټ کوئ چارج دی 5 کراس 10 پاور ماینس 6 کولم سی دی 0.01 کراس 10 پاور ماینس 6 فیراډ نو 10 پاور ماینس 6 او 10 پاور ماینس 6 به یو بس کینسل اوټ شي اوس چې 5 په 0.01 ډیوایډ کې دا به راشي 50 کولم فر فیراډ بشي. اوس که تاسو خیال وکئ د دې نه زه د دې فیراډ قیمت راوباسمه ځکه چې د ولټیج یونټ زموږ سره څه دی اولډ دی دا نه موږ له اولډ پکار دی نو که تاسو کیپیسټنس سی ته خیال وکئ سی از ایکول ټو کیو ډیوایډ بای وي نو چارج یونټ کولم دی او د ولټیج یونټ څه دی اولډ دی نو دا شم لیکلی چې 50 کولم او د فیراډ په ځای ولګوئ کولم پر وولټ. اوس دا مین ډیویژن دی دا چې کله ضرب ته کنورټ کوئ نو دا الټه کیږي نو دا به شي 50 او کولم د خپل ځای دا ډیویژن به ضرب ته کنورټ شي دا به ته الټه شي وي ډیوایډ بای سی بشي نو سی برک کې سی سه کینسل اوټ شي نو وي از ایکول ټو 50 وولټ بشي. خو د 13.4 ته وګورئ د potential difference across the plates of the capacitor is 500 volt. دا اوس د کیپیسټر پلیټس اکراس زموږ سره پوټینشیل ډیفرنس څومره دی دا 500 وولټ دی د چارج آن ایچ پلیټ از 0.02 کولم او په هر یو پلیټ باندې څومره چارج دی 0.02 کولم دی ځکه چې په یو باندې څومره پازیټیو چارج دی کومه په بل باندې صحیح نیگیټیو چارج دی د دوړو میګنیټیوډ سیم صرف ساين دی بل صحیح دا الټا نو واټ از د کیپیسټنس اف د کیپیسټر د کیپیسټنس د کیپیسټر کیپیسټنس باندې څه برابر شي په ګیون ډاټا کې ولیکئ ولټیج راکړی دی 500 وولټ چارج راکړی دی 0.02 کولم په ریکوایرډ ډاټا کې کیپیسټنس سی غواړي په سلیوشن کې ولیکئ چې ایز وی نو دیټ کیو از ایکول ټو سی وي موږ سی معلومو دواړه سایډ ته په وی ډیوایډ کوي نو کیو ډیوایډ بای وی بشي. اوس د کیو قیمت دی 0.02 کولم او د وی قیمت دی 500 چې کله تاسو 0.02 په 500 ډیوایډ کړئ دا به راشي 0.40 غانه او یو 4 او کولم په خپل ځای او وولټ په خپل ځای. اوس تاسو خیال وکړئ سی از ایکول ټو دا پوینټ زه راوړم مایکرو ته کنورټ کوو نو 5 دا شلو یو سره بل کنو 40 بشي نو 40 کراس 10 پاور ماینس 6 شو او کولم پر اولډ دا څه برابر دی دا د فیراډ برابر دی نو سی از ایکول ټو 40 او د 10 پاور ماینس 6 په ځای باندې مایکرو او اف فیراډ بشي جواب بشي 40 مایکرو فیراډ.